خزي ستا خو بل ټکې نشته چې سهار مونږ له پاسي او سهار مونږ له پاسي دا یو مونږ به کوم خو ګوره بیا به مې نه تنګي دا یو ټکې به ته ختم کوم یو ځل به پاسم خو ګوره بیا به راته نه وې یو ځل پاسم تا خو ما له دې نه ټکې جوړ سم وظیفه نه دي جوړه کړې سار مانځله پاسه او سار مانځله پاسه یو ځل پاسم خو که بیا دې راته وي چپه به دنه پرېږم وای بس یو ځل پاسه خاون چې کله سهار پاسېدلو او په مسله باندې ودرېدلو بی بی د الله په حضور کې ډېر جړل مولا کریم زخو خز ذاتی ما پا مسلح ادرا ولزا ما کار دے اڑانے پا دوستیں کی قبل ولسنا کار دے خاور چی کل سلام گرزو گلنو سلام نہ بات خبلی بی بی تم خراڑی وے اے زنانا نن دی زمان دل را پاسو لما دنن با در سر زما واد د چ زب دی مان دل پاسو ما آقا مولا د مدینی منوری جانان فرمائی زما دری خبر ډیر زیات خوخی دی یو می مون ډیر زیات خوخ دے سترگی می پیخی گی یو می خوشبو ډیر خوخ دا او دریم می دیندار بی بی ډیر خوخ دا رازی ملائکان دیدن تد جانان رازی ملائکان وی رازی ملائکان دیدن تد جانان رازی ملائکان وی دیدن تد جانان دیدن تد جانان دیدن تد جانان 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 رازی ملائکان دمکی خار رنا رنا شو پیدا د گلو گلو شہین شاشو پیدا د گلو شہین شاشو بخرا بیدار شدہ شمد خاندان رازی ملائکان رازی ملائکان وی دیدن تد جانان دیدن تد جانان دیدن تد جانان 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 رازی ملائکان دمکی خار رنا رنا شو پیدا د گلو گلو شہین شاشو د گلو شہین شاشو بخرا بیدار شو د ہاشم د خاندان رازی ملائکان دیدن تد جانان دیدن تد جانان
زندن تک جانان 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 راضی ملا پہر طرف طرف جلوی خریشی مرحبا مرحبا شگی ناری شی مرحبا شگی ناری شی اور روڑی تشریف دمکی خار تا قدر دان راضی ملائکان وی راضی ملائکان دیدن تد جا ہر گل چ گلا اندر نشرمیگی ہاگ حسن خوب اندر نشرمیگی چید ناس خندہ دے راشی پسرو لبو جنت نکرے دواندر نشرمی گے چھتی زلفی بجا بین کل خوریشی ہم اخکلی دکن آمدر نشرمی گی زود زاش مددور سرگ یارا چھتی سرگ خواندہ اندر نشرمی گی پجامت فقیر ہا گا بادشاہی چت زم کی بادشاہ اندر نشرمی گی ساپ حسن خو قائل ہے درب کلام دے نورسپ میزم کاسما اندر نشرمی گی پوڑا سنا صفت کڑی دا حسین سی زبان در نشرمی گی پاوڑ جب چستا سنا صفت کڑی دا حسین سی زبان در نشرمی گی راضی ملائکہ راضی ملائکان وی راضی ملائکان او بی بی مریم بی بی ہوا راغلا ہم آسیا بی بی سارا راغلا ہم آسیا بی بی سارا راغلا او دا آمینی گیت راضی نور دا سمان راضی ملائکان آواز دا محبت رانا گے راضی ملائکان جانان راضی ملائکان
وَيْرَاجِي مَلَائِكَانَ عَوْدَ عَبْدُ اللَّهِ دَسْتُرْ قُدُورْ آگِ دَ آمِنِي دَزْرْ تَقُورْ آگِ حسین استاخ کلے حضور آگے او دپاک اللہ دلوری لوی شو احسان رازی ملا وی رازی ملا اکانا رازی ملا اکانا دیدن تد جانا وَيْ رَازِي مَلَائِكَانَ رَادِ قُلُنُو رَئِ کلش آغے زنانت اللہ پر حضور کی لازن پور تک رئی سڑینا دمرلو انسان جوڑ شلو چی مولا کریم جل جلالو بیاد حاغی تور سرین سلطان بہو پیدا کرلو حاغی تور سرین اللہ جل جلالو سلطان بہو رحمت اللہ لے پیدا کر کتا ستاری خلٹ ہوئے کتا تا گن بخشم یجویر رحمت اللہ تعالی علیہ دے ندد شاعت بیولو یا مور والعالوی کہ خواجہ مجمعن دین چشتی اجبیری رحمہ اللہ دے دد شاعت بیو عظیم مور والعالوی کہ امام ابو حنیف رحمت اللہ تعالی علیہ دے دد شاعت بیو عظیم مور والعالوی سرواری کونین احمد مجتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یورز غفر مائل اے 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 زمان صحابہ کرامو تاسو کچی چاہ ودو نکڑی دی او دا چاہ بی بیانی بی صحابو چی کور تلار شئی بی بیانو نبغی روٹی مخوری پیو درست خان دا بی بی سرکی نئی زکا چی دا بی بی سرخ وراک دا خاون دا پارا او دا بی بی دا پارا دا خیر او دا برکت باعث گرزی کور تا چلار شنو بغیر بی بی زان لروٹے مخور بی بی زان سر خام خامر گری کوئی منگا دا سی کو کرنا باس گولی شوئی والی بجلے ہونی ہوئی سا دا یو دو مو آئے یو دو یو دو تو پکس ضرورت تے تولو نا تفوز کو دا سیدہ کنا والے اگا وجہ تزخیم وجہ تزخیم وعدہ چیوشی او سہر لدا بی بی او دا خاون او دا تور ساری یو زیر اوٹی تکینی لار بے سوئی خبر پوئی گئے والی دا حضور زان لشریعت تے زمان دا پختانو زان لشریعت تے دین اسلام زان لشریعت تے دا پختانو زان دا دین اسلام دے کدا سندہ دے جی اقاید و جیہان چی کل اعلانو کہ حضور مبارک عورت کور تے تشریف روڑو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نا ناستہ دا لگیا دو بس کی لازن مبارکو کی کنڈول نیولے دے پاگے کنڈول مبارکو بس کلی دا مدینی منوری جا
جانان جی کورت تشریف روڑلو آئیشی بی بی سر کنڈول کی خدا قیدو جہان تو درے دلا آقا مولا فرمائی خامن شی بار نراشی زنانتی نغٹ والی سوداتی نوالی خاول کٹ کے کینے ببوزے و توئی ستڑی مشی و توکی یو سو تنینیو دو محبت خبر ورسرو کی پدر عمل بانی اللہ جل جلالو دے تور سری لدمرا عجر ورکی لکدا چی یو دو نصر زرد اللہ پلار کے خیرات کی خاون تا پا خیر آلی ہوئی پا خبر پوئے گئے سودا تے نوالی کٹکے کینے گرمی پا بوزے و توی اپو والا راوالی ٹھیک دا جی پا دمرا خبر باندے دا دے دمرا سواب شلک دا شیو تو لسر زر دا خودے پنم خیرات کی نن سبا تو لپا سودا اول خبلو کی سلو کی خیر دے نہ لگ رہا کچھ خیر دے نہ بے نہ دا بس خبر ختم شو بس پرے دے اسی نوالا نبے پورے مسمدا فکر دے خبر خلاص ہے جی خاون تو بخیر آلو باندی بخیر رالی ہر کل راشی اگر نہ سودا قسطل کٹ کے کی نول ببوزی اول سمرا ثواب شو کا تیا روپے چ خیرات کی سمرا اجر دے سمرا ثواب دے جی اللہ دی کی سمرا خوشحالی کی دی سروری کونے دا مدینی منور جانان فرمائی زیورت کور تر عالم حشر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ماو بس کلی حضور مبارک تشریف روڑ لو ما کنڈول کے خود حضور مبارک تو درے دلم آقا مولا مدینی منور جانان فرمائل د مومنان مورے کدے کنڈول کی دن جٹو بادی مال روڑ جزی اس کما انگا پختان سوائیو خدا خو بس یو چی طرح دا ہاں دتا دتا تا بقبل دا سی عجب خان اپلی دے لاندے کتل دے شکر و بات جی چالور خور دا کڑے دا شکر و باسا جی چالور خور دا کڑے دا زرم چی خز لور وی او ما شما وی دا اللہ رحمت تھے چکل پسوانی راشی دا کور غیرت تے او چکل بچے پا غی کے والی بے دخو لاندی جنت تے چکل اخبل بچے پا غی کے والی بے دخو لاندی جنت تے اگر سڑے خزی سر پیجا گڑو وی خزو کتازو کی خسرے وی کا نتازو کی بخدے پیغمبر پیدا کرو اگر تی کے نیتا پوسا تسے کہ خزو کی دیو دیو پیغمبران پا کے پیدا کرے وے وی تر آتو دا کم ناری نن پیغمبر پیدا شوے دے یا اللہ صلی ری زر پیغمبران ہم دا دی خزو نا پیدا شوے دے دا سی یخی کینو یخی کینو یخ تا قرآن ناوالا تا احادیث دا سرور کونے ناوالا ولی پلار پلار ندے مور مور ندے کچھ عقائد جہان نہ تبوس شو چھے پا حقوق العباد کی دا ٹولو نے زیاد حق دا شارے نو تبہ ویلے بھی چھے دا صوفی سیب دے کنا دا شیخ سیب دے کنا دا انجینئر سیب دے کنا نا حضور فرمائل اولن حق ستا دا مور دے بے عرض کی یا رسول اللہ بیا حق دا شارے وے فرمائل ستا دا مور دے بیا اس کا یا رسول اللہ بیا حق میں چھارے حضور فرمائے ستا دا مور دے آقا و مولا فرمائی الجنت تحت اقدام الامہات دا نتی ویلی شے دا پلار دا خبولان دی جنت دے دا مور دا قدمون دا لان دی جنت دے
حوزہ داویم چھے پا کائنات کی دا الہ العالمین عظیم دولت چھے دے اگا مور دا حضور مبارک کو فرمائل عائشی بی بی دا اخبالی جوٹاو پر روڑا مونگلو خوشی رکھ کمی لوخی کے زنانو بوس کی مگتی دا لوخی کنگال کا دا لوخی جی مال پاک لوخی کی اوپر روڑا حضور مبارک فرمائل دغه کندول لوڑا پاکه مچ تاسو سکی دی دی او شکل روڑی عائشہ بھی فرمائی ما تسلوار کنے نو فرمائل دا مومنان موری ما تدی کندول کی آغاز او غائب کمزے چی تاسو شنڈی لگوی دی چزم پاغذے باندھ شنڈ لگو ما زم پاغذے باندھ شنڈ لگو دا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور دے دکھا جو دا خاون جگڑا ہوا سڑے تنگ شی جی عظمت خان بابا جی سے شاہ سے تاس خپا کو بنے جو سادہ ہوندے سڑے میں جی شاہ ولی خان سے اکلی وال خوب دی خفا نی چھ زن خفا کے گم چھ مالار وحلی دی دی با پس خفا شی سوار کون ہے دم دینی منوری دا جانا نشقان وورائی خزو خاون جگڑو کا خاون را گئے جی زم امیر المومنی سے بتویم عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ ہوتا ویم چیزو خود دی خزد دراسا دیر پریشان ہے ددی زنانا دلاسا ڈیر پریشان ہیں ابو الحسن ہرقانی نو بمورد لئی سنے می دیں ابو الحسن ہرقانی دا پتہ صوف کے بادشاہ تیر شید بادشاہ کل کل دا خبر رامن دی ہوئی یو امام مخ کے کا او بل ہوئی امام مخ کے کا او چې کله کورسۍ لرا دم دا غمی را سره چې سبب ما ته متوجه شي نه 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 دا کار م کوي هر مې کور ا دی ګلونو اوري ابو الحسن ہرقانی رحمت اللہ تعالی علیہ دا زمانی یو ولی کامل دے دت ملاقات دا پارت یمن نسڑے راگے جرہ ڈیل بھی سڑے دے تپوس لے زم سلامی لے زم شراغے جی دروازے اٹھا کولا دنانا آواز ورک سوکی جی وے سیب زدہ یمن نراغلے ما او دا بابا جی سلام نراغلے وے چھے سنگ توزگار دا سا غم اوزگار دے خدا ہوتا وے وے یو توزگار دے نو یو زمان خاون خوزگار دے او کہ خام خواہ شوق کی کنو دا سی زنگل طرف تور شدہ سی ال دا برطو میلو شی دا سڑے وے چھے یا اللہ ما خدا ابو الحسن خرقانی نو موری تلو چه دا خود دیر دوی کامل ولی دے زد آغا سلام لر آغلے ہو او کور کے دا آغا دا ما میلا دا دا ملنگ دا مل موی زد ابو الحسن خرقانی پا تالاج باندی زنگل پا طرف روان شم او می قتل ابو الحسن خرقانی دا زنگل طرف نرا روانے پس مری بانس ناس دے زمری دا پاس ناس تورا روان دے زمری دا پاس ناس دے او دا گورے سقا دا تعجب خبر نہ دا گورے دا دا حیرانتیا خبر نہ دا تاسو دا صحابو تاریخو لٹوائی او کمنی لٹو لے زبیر تتاریو خیم چی زنگل کو دو زمرو سلامی کری دی زنگل کو دو زمرو سلامی کری دی
ابو الحسن حرقاني رحمت اللہ تعالی علیہ پس مریبانی سورا روانو راگے مل اغم المورسر دعا سلام اکڑر وطیو ابو الحسن سے استاس سلام ایل راگل اوما او پدے بانے میں پوئے کا چھے دمرا دالوئے کرامت اللہ اللہ پا کم وزیف در گڑی دی تاسو کم وزیف نولئی اغوت یو جواب پر کئی چھے مل ما زما کور تا بور گلے تا تا بس سوال جواب ملو شوئے وی اوی توبہ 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 خپنشی صاحبہ بی بی نمی دیتا پوستو کو داغی پخلا کی غصم خل خلو خلا کی غصم جی آگے ماتے ہوئی تو توزگار یا واغوزگار دے گردہ ورپسی ابو الحسن حرقانی اتا سے فرمائی وارا مل ما ترنان تاریخ دما دا بی بی نا تحجد ندی قضا شوی ترنن تاریخ تی شراب ندی قضا شوی ترنن تاریخ تی نفلی روجی ندی قضا شوی تلا دروزان کوی بس یو خامی دا پکی چی دیر بج زبان دا بس آگے بج زبانی باندے دا سبر کون داغی پا بدل کی اللہ بے زبان زماتا بے کری دی لار بدی دے سڑی توب نہ پاک کی پاسا شرمی دی لیا دمرا بے حیا شے دا سی دی پستر گا خدا دی پستر گو نوالی دی لی مور بدا سوئی ای ما خود نمو ما تا خود پاسا چھتا با دمرا بے غیرت ہے اسا کہ دا مور پلار بے غیرت ہے زما پلار غیرتی دے کہ حضور غیرتی دے آواز رانا گئے ستاسو پلار غیرتی دے کہ آقای دو جہان غیرتی دے ستا لور بدی را حیا دارا دا کہ دا حضور بچائی حیا دارا دا روم بے رزوا سرور کونے نو فرمائل شیر خدا دوارا دا ما پا مخ کی پا یو پالنگ کی کینی چیز مووی دا ما یو پالنگ کی کینے پا یو درستخان بانے کھینے دکٹ پا یو عرخ کینے جوڑا پا جوڑا کھینے چیز مووی دم زمان استا کامیابی دے پیغمبر پا طریقو کے طریقے خودی پا شرمون ہو شرمو لے دا پیغمبر دا طریقہ و دم رسٹ ہو لکر استا چیز دم رسٹ تے دا پیغمبر دم رسٹ ہو دا پیغمبر دم را پوندی وی روٹے کی دا پیغمبر طریقہ کی سنت طریقہ دا چشکورم پاک و تعلیم پاک کا وزا طریقہ دا کم سڑے چی دا دین دا وکی دی خلقو دین تباک چو سڑے وی زد دین زکوم ورد تو ترز بی دین آوی تو ترز بر بی دین اگر دی دی ما پا عالم ارواح کی رب سر وعدہ کھڑے وا رب فرمائل آلستو بے ربکم ما علت آوازہ کے چاو تزا ما ربی تا پا ما بان شک رازی ہاں یو خبر دا چھے گورے دا کفارم خپل دین وی او دا مسلمانانم لکم دینکم محبوب تو وایا ستاسو تا پارا ستاسو دین دے نو چھتا ما دے چھتا کی بدین سنگا را دے او ما کی بدین تا خدا خبا چھ کم دین ما تا یادے تا تا کافران دین را تا یادے دا دین را تا یادے کافران وانا یادے
زخو مسلمانم الحمدللہ پنځه وخت اذان کیږي ٹھیک ده کنه ده پنځه وخت مونږ کیږي ٹھیک ده جی خور مور پی جندے شی ٹھیک ده جی ته ما ته کم دین خے اغه دین ما ته مخایا په کم دین چې زمانہ حضور ناراضه کیږي د کم دین ابتدا چې د دې خبر نه کیږي چې سخ کای خدای کای او مخلوق اس نشی کولے نو دا دین نہ دے دا کفر دے دا دین نہ دے دا کفر دے او دا پیو آیت نا دا دو سرو آیاتو نو انکار دے چھ شادہ ہوئے چھ خودے سکے خودے کے مخلوق سے نشی کولے نو دی انسان قصدن عمدن دا قرآن کریم دا دو سرو آیاتو نو انکارو کھو او سوچ دا قرآن دا یو حرف نہ انکارو کی مطلق کافر دا خزر پہ طلاق آگا سچی خودے کے یقتا سکا ہوئی آواز رانا گئے چھے سوک جواب نرا کی دے با پورا دا قیامت گونگے پاسی گونگے با پاسی سچی خودے کی تاسو کولی شئی خودے پیدا کول کی تاسو پیدا کولی شئی اگر یو سڑی ماتی اور رضی ہوئی وی دا ٹول دنیا چرا گنڈ شی دا ٹول دنیا چرا گنڈ شی نو یو ماشی بجور نکی میں بچ رکے تھا قرآن وے لے دے آو جی ماں ڈیر وے لے دے ماں وڑا دورم کڑے دا میں دا پیخور دورہ دے کڑے کڑے دا کراچی دورہ دے کڑے دا آو جی لویا دورم ام کڑے دا میں نشی جوڑو لے وہ سیب یو ماں سے نشی جوڑو لے میں خواہ میں عیسیٰ علیہ السلام سے شے جوڑ کڑے ہو یو دم ہنگ شو میں پوئن شوی عیسیٰ علیہ السلام مجھے دخٹے نسے شے جوڑا ہو آواز رانا وال بواز رو تیوے ماشی نشی جوڑو لے خود چا پوئے کڑے نے بتا کہ چا پڑے چوڑے روان کڑے زمان پہ خبر پوئے گئے خودے منس کئی روجہ نسی حش کئی زکات ور کئی خوب کئی روٹائی خوئی اوبس کی موتا روٹائی خوئی اوبس کی اولاد دشتا بیبیان دشتا چیس کی روجہ نسی حش کے زکات کے تو چی سکے اگر خودے نے کیوں چی خودے سے کئی اتر نکے خودے چی سکے دما په خبره پوه نشوي خدای پیدا کول کوي هغه معبود دغه عبادت نه کوي موږ عبادت کوو هغه غلا نه کوي موږ په لار کې 50 روپۍ د شان پریدو ها هغه جواری نه کوي ته پکې خپل لور و مور مبې دي که خبره غلطه کوم ها مولا کریم ظلم کوي ته ظلم کوي که نه کوي تو ظالمی تو قاتلی اجرتی قاتلی زانی شرابی خطاکار بدکار ظلم کھے اور رب العزال فرمائے عزتا کارون ننکو قرآن کریم کی رب العزال خپل صفات خود لی چیز سکو متا سنکو وی قرآن کریم کی رب فرمائے وما خلقت الجن والانسا اللہ لیعبدون رب فرمائی زب پیدا کول دے انسانانو پیریانو کو زما پیدا کول کار دے استاسو عبادت کار دے عبادت زما کار ندے پیدا کول استاسو کار ندے نو تدامو ہے چی سخ کئی خودے کئی او مخلوق سنی شکولے پا دی صفا خبر ازان پوئے کہ شدہ دا دو زر و آیاتونو نے انکار دے یا سڑے شل دے و تو تے منڈو و تروغے کلے ونے آواز رانگے ٹھیک دا اگر شل دے او تو دسو وے یو سڑے ڈون دے ڈون او تو تے اگر مہامہ کو گرے سو مئی دسو روزو دا ٹھیک دا جی یو سڑے پر ڈانگورو کر دی زویف دے زویف العمر دے ختم دے او تو تے لگا کم خزا دے لو گورم خزا کے پا
په خبره پوهیږې چې انسان ګناه نشو کولی خدای منع کولی، چې انسان عبادت نشو کولی خدای امر ولی کو، چې انسان روژه نشو نیوی خدای د روژې امر ولی کو، چې انسان حج نشو کولی خدای امر ولی نه کو چې حج وکا. علی المرتضی رضی الله تعالی عنہ نه چا تپوس کو و انسان الله څومره اختیار ورکړی دی، دواړه لاسونه مونی و یو خپې مچه تکا و دا درې زما په قدرت کې دی. سبحان الله. او دا یو خپا دا راغه په قدرت کې دی. زغلا کوم پدې خدای رضا دی، دا خدای دا حکم نه بغیر پانه رب نشي والے، انسان رب والے شي نو انسان چې دا غلا کوي او ته پری کې د خدای رضا و ابو ما پنډیو سړیو کتو ما یو سړیو کتو خپل روري وجلو چې خپل دی باندې تاسو چې نت باندې راغلم یوټیوب باندې وجلو هغه شیخ او ایسا شکر دی الحمدلله زه خدای پاک دین کی قبول کړم څلور میاشتې مم لګولې دي وې ضرور دی ولې مرګ بس پدې کې د خدای رضا و جنو او ګورې نه ټکو خیر دی که دروغ می وای ماته تون حالت پتا دی شي وې بس دا د خدای را ده و بس ما مړ کو نو نه چې خدای په ما باندې سړی وژنې نو ما به جنت ته لیږي که دوزخ ته به ملیږي نه نه چې په ما باندې خدای وژنې چې شابه مړې کا پکار چې ها نو به خو پیسې لرا کوي په ناروا خدای خفه دی او په روا خدای رضا دی پری خبره پوئے کہ خبره دما ٹھیک دی جی آواز آ نغه دما خبره خو بخطا نی وی تاسو دین پہ کولاو شو چرته دا سونو چې سخ سکه خدای کوي مخلوق سن شي کوله چرته دا سونو وای زویم که مخلوق نه بربند بگر دے دے دا خالق ته که مخلوق ته دے ته تاسو وای نه نه پورتو کې تاسو وای پرتوک پرتوک دا خالق ته که مخلوق دے دا سن شي کوله دا لره که بربند کردا شیخ آوا دی وی یو د سړی زوی په پوینه کې تاسو چې چیر روټی پخوي پسې شي پخوي آواز رانغه نو اور خالق ته که مخلوق ته مخلوق اوس نه شي کوله کوټه کې کټ لاندې کې دا کوټه کې خپل به پخیږي پخبل به پخیږي جی کډ لاندې سور ته کېده میلمنو ته کېنه پته اخی تیاریږي وایا روټۍ تیاریږي چې په جیمی کې ته کډ نه کډ لاندې کېده تا پشپګو میشتو کې زمانہ پخکا نو وای تا بکواس کړو مخلوق سره نشي کولې وای که مخلوق سره کولې چې ابراهیم علیه السلام به سي زلې وې لو تم ټیک ده کنه تم ابراهیم علیه السلام سره ورو دنګ چې دی وې نم کنه چې زه خو مې تماشاو کم کنه تم ابراہیم علیہ السلام تو لوگ ورو دانگا کنا اے اورے وگونا کولا اٹھے زمین مرا غلیم دیکھلی کہ اللہ دے خیر اخے دے دیکھیں دیر ایڈوکیٹر خلق اسی گی دیکھیں مسلمانان اسی گی دایا ساتھ ہے دا پلار نکھو پدی میں پوئی گستا تو پلاران پوئی دکنا زناورو کافرانو کو مسلمانانو پرانا کیوں کہ پتیار کیوں ماں تے سڑے ہوئے چھ زمو مشران پتیار کی ترخی ستا کا کافر ترخی ہوئی زما کو مسلمانو زما پلا کو مسلمانو زما نیکه مسلمانو زما غور نیکه مسلمانو ما ته مور ویلی چې وا چې لا اله الا الله محمد رسول الله مولا مې رسول لیدلې دی، امام مې رسول لیدلې دی، عالم مې رسول لیدلې دی، ما ته مخکې مور ویلی چې بشي وا چې الله یو دی. راوی ګلونو ورای سرور کو نه د مدینه منورې جانان فرمایل
کلچ کور تلار شئی نو بی بیان سر یو غیر اوٹائی خوری اللہ پہ دیکھ دیر خیر خیدے یو یہودی پہ لار روانو شاہ ولی سے باتے ہوئی لس میٹر زبر بارا تکے زب خبر رسم بس یہ لس میٹر زبر راتو کرنو تک دی نفل کی جلال لاغے لیکن بس جمال پیدا کو بھی آنات لگی سب کا بجوڑے کنا یہودی پلا روانو کوئی دادا خدای پیغمبر وشی بی بی سر کینے پا کڑیر برکتی خوش ازان لے خورم دا غالو گانی چی بی بی سر خورم دا غالو گانی برکت پا کم دینا را گئی چی ازان لے خورم دا غالو گانی چی بی بی سر خورم دا غالو پا لگانو کی برکت کم دینا را گئی خدا سے کار کو ما کور تزم دا دتا چی دا دمرا خلق نازے دی سڑی کی سشتا دا دتا چی دمرا لوی لوی خلق نازے دی صاحب کی سشتا کور تا چی وارا گئے دا وڑو مورے ہوئی جی ہوئی ترکاری مروڑا روٹے مروڑا خان آگا تر ترکاری مروڑا روٹے مروڑا پترست خانے و تکی خودا ہوئی دا وڑو مورے ہوئی جی لینن مما سر یو زیر روٹے خورے آگا و تا دا سوکت ماتا وی وی آو وی روٹے سر خوب برس تو گور خدا رات چی دا سڑی تو دتا چاو گور دا سڑی تو دتا چاو گور تو خود زناور وی تا دتا چاو چی بی بی سرکی نا رشا وی نا نن با ما سر روٹے گوری اگوی خخاون دو ورا زما پر رکیو انقلاب را گلیو چی ما تا دا خاون دوم رسپک گوری زما یو ارمانو چی زبا دا خپل خاون سر یو زیر روٹے تا کینم تا تر اسو گوری ما تا دا زنانا پخ نظر ندی کتلی تا ما تا دا زناور پا نظر کتلی دی ماوی زبا پا دی جون سوکم چی ما خاون زان سر روٹے تا نپری دی ما تا تنن پا دی روٹے کی زہر چھولیو میں راشد خاون دا مخی نہ لری کشد غم خوشی ما تا تا پا دی ترکارے کی روٹے کی زہر چھولی خاون دا زبا دا دی خاون سوکم چی ما سر روٹے نخوری ما سر جن نتے رئی ما تا تا پا دی کی زہر چھولی دی یاوی بی قسم پا خودی چی زار میرتا چولی دی یاو دم دشکورو دا دستخان نپاسی دا او چگه که چی اشهد اللہ الہ الا اللہ و اشهد ان محمد رسول اللہ زنانا و تیسی چل دربانی و شتا خو مسلمان شوی یاو ما نند اللہ دا نبی یو خبر او من اللہ اللہ زد دی دنیا دا حلاکت نبچ کم کما دا غزات من لما بخودے دا اخیرت دا حلاکت نبچ کی دیر لوی خیری دا کورد ماحول کی چی سڑی گرزی او دا ما اغا سات لائر ندے دا مدینی منور جانان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشقان و اورعی دری خبری می یو غیرانی ولی دو سر تو رسید می یو پاتی دا کم یو پاتی دا زو ایم ہو ایم کپرے دم سڑے کور کی جگڑ اکڑے عمر فاروق سے پس یر آگے چیزم عمر فاروق سے ہوتے چیزم سر بی بی جگڑ اکڑے دا وہ چراغ عمر فاروق سے کور تو چرانے دو لگا پکور کے زان ما میلا گرم ہوا لگا پکور کے جی زان ما میلا گرم ہوا تے چھو اکی کو دا عمر فاروق سے مدی سنا نہ خلیش مسلمان دا خدا خلیش ہاں او اگے ولا دا گلے نا او تے بس تبا سمارو کا کرے تبا ما زور گورے نہ خدا دا نو مزار شم عمر فاروق سے پتی زنا نہ گورا پارام کے نہ دونوں چوغ ضرورت ضرورت نہیں او تو سبارو کا دادی واغ دیو داد اخے دو جہان فرمائی تولو صلی اللہ علیہ وسلم کہ ما جہنم د زنا نہ نہ ڈکلی دے لے دے
ولی دای اکثر د خدای د نعمت ډیر نه شکر کی او خاوندانو ته سپک ګوري. سبحان الله. خاوندانو ته الله دې موږ او تاسو ټول نیکان کی. آمين. یو توجه بغواړم متوجه شي، خیر دی انسان دی. عمر فاروق صاحب ته دروازه و توټ کولا اروت بهر تا، نو عمر فاروق صاحب ته وی چې صاحبا زه وختي راغلم. عمر فاروق صاحب وتی ملمه خفه نه شي، ما کور کې لګي بیبي خفه شوی وا هغه مې رضا کولا. الله اکبر، لګي خلاص را سبحان الله. سړی یخشا اغا امیر المؤمنین چې 22 لاکھ مربع میل باندې بادشاہی کوي هغه بی بی می رضا کولا. اماوت یا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنکا ستا خود دومره لوی دب دبا دا سلور پر زوز گورنران انڈر لاندی لری او بی بی در سر جگڑ کئی دا دی علاج در سر نشتا. عمر فاروق فرمائل مل ماخذی باندی گزار کول بہادری ندام خذی تبا دیر دی ویل بہادری ندام دا زمان بی بی دا اللہ دی کی ڈیری خوبی پیدا کری دی دا مال جامی وینځي د دوبیانو کارم کوي دا مال زه جارو گئی د جارو کش کارم کوي دا مال روټی پخی د خاصا مگانو کارم کوي. سبحان الله. وای زه بهر ته جهاد او مانځل لاشم دا زما د کور څوکی دار وی زچ مانزل ازم تکبیر اللہ لدم دید ماد کرو زماد بچو چوکی داری تناس دفی دا ما صرف دین اسلام کی دمر مدد کئی دا چی ما تنن خبری انکی ما صرف پل غم شیر نکی او دا خبر دا ارہار ما تو انکی نشات بوائی رحمان بابا فرمائی خدایا سشو هغه خلی خلی خلق بظاهر او باطن سپین سپین زلی خلق استاد خو خوری بای گلنو باندی ورنک مای استاد خو خوری بای گلنو استاد سوک میرا سر پہ اخلاص ہوئے لے لاس اجت کی چما تو پتہ لگی پہ اخلاص سرا خاص دروغ لاس اجت نہ کہے گورے استاد ہو خوری با گلنو استاد ہو خوری با گلنو استاد قربان ستاد مدینی نا قربان ستاد مکی نا قربان ستاد مدینی نا قربان دا پا پزم کو اسمان نوبان ورنک ما ستاد خو خوری جوڑ پا مکا باندی اختر دے تیری دا کفر شیرنا خط دین ور دے بودان نسکور شور
جوڑ پا مکا باندی اختر دے جوڑ پا مکا باندی اختر دے تیاری دا کفر شی رڑا خدل دے انور دے او حضور پیدا شکار فوتو دور پگی کی او حضور پیدا شبلار فوتو دنور پگی کی دا عبداللہ لختی جی گردے او دا عبداللہ لختی جی گردے ابو طالب اکڑی پالنا بخت وردے بطان نسکور شو جوڑ پا مکا بان وی تیاری دا کفر شی رڑا خد دین وردے ابراہیل بودو اپری شلا درب محبوبا فرشتو بودو اپری شلا درب محبوبا چی جبرائیل دا دور رہبر دے چی جبرائیل دا دور رہبر دے خطا بنشی لوے شان دا پیغمبر دے بوتان نسکور شو جوڑ پا مکا باندی او آگانگے جوڑ پا مکا باندی اختر دے تیاری دا کفر شی وردے بوتان نسکور شو او بریدو نائے اخود لدہ حقا باطل زلیل شو او بریدو نائے اخود لدہ حقا باطل زلیل شو ددوی کلام کی ڈر آسر دے یو ظلم بیا ہوائے دا اللہ دا رضا دا پروائے دفی کلام کی دیر آسر دے ایمان روڑ پی عمر غندی بادر دے بوتان نسکور شو جوڑ پا مکا باندی اختر دے جوڑ پا مکا باندی وی تیاری رڑا خد لین وردے بوتان نسکور شو سبحان اللہ وائی رازے گلون غور یخیر نئی خبر کوما بس آخر نئی خبر تیم با پوکم دو گھنٹے برابر شی چیو خبر ختم شی بس پوکم دو گھنٹے با برابر شی خیر دے خیر دے ربی الاول روان دے دمشق وتا اراضے گلن وورئی عقائد جہان تاجدار حرم احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زم استاد پور بئی د سیدہ طاہرہ ماجدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت نکاح شولا دا پسرور کونین بانی دیر اگرانوا کلچ دا مدینی منوری جانان تا ودین دلا نظم استاد خوب پیغمبر دا غیرتی و شاندار پیغمبر عمر مبارک گلو نو پینزویش کلو نو او دا خدیجہ الکبریٰ عمر مبارک سلویخ کالو سرور کونین دا مدینی منوری جانان وطنی کا تغاڑ کے خودلا خدیجی بی بی سرور کونین رو گختلو محبوبا
محبوبا ستا وعده بکلی کله چې زما پسې راځي او ما ځان سره کور ته بوزي نو ما ته به یو ورځ مخکې خبر راکوي یا خو به ښایسته ساروی درکم چې ولي مکې حلال کی او د مکې معظمې واړه لوی پې مېلمانه کی او دویمه خبر دادا چې کم ټیم ما پسې راځي آغا ٹیم با ما تو خیز ما یو ارمان دے آقا و مولا و دیو ٹیم ورکلو کلچی آغا ٹیم رانیز دیشو خدیجی بی بی خپل خادمان لو غختل او گر چا پیر تباخونا لاس کی بل لوی لوی تباخونا دمال غلورو نا ڈکڑل دمو تیانو نا ڈکڑ دمر جانو نا ڈکڑل وتوی دما د کور نا دابو طالب سے تر کور ادری گئی کلچ سرور کونین ما پسی راضی او زد حضور سر پپڑن کی روانی گم د محمد رسول اللہ سر روانی گم او داپ ما پسی دابو طالب د کور راضی نو پٹول لار بانی ڈالا پ محبوب ملغلر وشن لئی خدیجۃ الکبرا رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی زڈیر بخت ورائما ما ڈیر سعادت نلی دلی دی ما ڈیر خوش قسمت لی دلی دی اے دیر مسلمانانو سلیر شکالا سمرا سلیر شکالا اتم یاش دی لسورا دی خدیجت القبرا دا مدینی منوری جانان پدی مٹ مبارک اسم لبلے دے سلیر شکالا اتم یاشتی مسلسل دا محمد الرسول اللہ رخسار تک دلی دی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کلچ پا حضور بانی دا نبوت لنبی وغیر آلہ لحضور مبارک لنبی زیر مار روڑے دے ما پی ایمان روڑ لے دے چې کله سرورې کونین کرر آواد شما ټول دولتونه مې راوړلو او د مدینې منورې د جانان په قدمونو کې مې کېښودل یا داسې وخت چې ما کره به دوه سوه نوکران لګي او خدمت به یې زما کولو یاد سروری کونیر پا زندگی کی زدہ دا سی حالات و سر مخشما چی شیب ابی طالب کی چی دمکی موزمین بہر دغرننا نمکی کفار و قیدو جہان نمکی موزمین و استلو درے کالے وزر سوشل بائک آٹو کو نبدانی دردی نبدانی رالیگی نبو بدر دی نبو برا لے گے نب پیسی در دی نب پیسی را لے گی دری کالر سختی جن سرا قیدو جہان مخا مخ کے دلو حضور مبارک خدیجی بی بی تو فرمائل خدیجی تاٹول مرد خانی وقت نتیر کری دی زخو شیبہ بی طالب کی دریو کالو دپار زما دا خو ډیر سخت عمر دے پدے کنا ہر مرازی تندم راضی لوگم راضی شوگیری مرازی گرمی مرازی سخت مرازی خدیجۃ الکبریٰ حضور مبارک تو فرمائل اے یا رسول اللہ چھے دا دمرا وقتو ہمیں در سر تیرل خدیجہ بی بی داسی نے دا چیز سختی وقتو لکی خاونی آوازی پریدی اقیدو جی آسر شیب ابی طالب تلان لا
دری کالا دا محمد رسول اللہ سر پاغذے کے ناس دوا پدی دری کالا کی داس وقت پا خدیجت القبرا فرمائی پا مارا غلے دے داس وقت نراغ چی دانی ختم شولی پیسے ختم شوی زخیر ختم شولا دا خوراک تھے مر آگے مالک شاندانی سروری کونے لپٹی خیوی ما با محمد رسول اللہ پزان نپیولو ما با داغین لگ لگ تیارے سروری کونے لکولو او ما با پخپلا کل پٹاو کل پنا باندی دونو پانے خوڑ لی ما دونو پانے خوڑ لی دی ما دونو پانے خوڑ لی دی عقائد جہان لبشیر آغا فاطمت زہرا بابا جی سدی بچائیں بابا کل کورتا راشی زمان مور سخت دا خدیجہ بی بی کورتا لگ راشی محمد الرسول اللہ تشریف روڑو چھ تشریف روڑو نو خدیجی بی بی مخرا واڑو چھ فاطمی بابا تبی زمان خبر اوکا بی بچے مور دی سوئی وی مور مجھ مال حیار عزیز حضور تنشم ویلے دا قائد و جہان پر دیو گو چکم سا در پروت دا دے مال را کی دا دے مال را کی دا چکل وفاش مومات کفن را گندی دا زب دا کفن پا جامو کی دا حضور سا در پزانو وڑو زب وسیعتو کم جی دا محمد رسول اللہ سا در کی میون غاڑائی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غیرتی دے وفادار دے بے خدیجی تا مانی لے سادر غختو سادر دے زمانو غختو دا سادر زمان پا آگے رب قسم چی کم خودے سے پیدا کرے کہ زمان دا بدن سرمن دے مانا غختے وے ما بدا قبل بدن سرمن تا تا غست لے وے تا مزر دوبرا سانات کری دی چھکل دا مکیم و زمین خلقو ما تا در اجن ویل تارات سادی قویلیو کل چیز دا مکیم و زمین خلقو پگارو وشتم تارانا دا خپل دولت غیگ شا پیرا کری وا کل چیز دا مکیم و زمین خلقو دا زان نشڑلم تا درانا خاون جوڑ کری دا استاپ و ملداری بانی ما طول عمرون تیر کری دی خضرتے خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا چکل وفاش ولا لادا پردے حکم نورا غلے سرور کونین پخپل لحت گشو او صحابہ تیو فرمائل صحابہ جب ماں بی بی مالا غیر کرا گئے لے پخپل لحتن لحت گشو زی پخپل لحسن کزوم لادا پردے حکم نور آنگل سرور کونے چی پلہت کی کے خود مخ مبارک ولا کعبے تواڑو خدیجت الکبرہ دا کعبے نمخ حضور تراواڑو آواز رانا گئے عقائد و جہان ولا مخ مبارک کعبے تواڑو خدیجی بی بی حضور تراواڑو عقائد و جہان مولا کریم تلاسو نپور تکل چھ یا اللہ خدیجی بی بی نبخ بشوئی زکا خود خدیجی بی بی مخد کعبی نروڑی ددی دا مخد قبلی نولی را گرزی یو دم جبریل علیہ السلام را گئے محبوب اللہ ذو جلال جل جلالو فرمائی چھکلت دا دی مخ مبارک کا بیتا نبی
ددی دایو مخلا دی پخور باندی لگی چکلے مخکا بیتا اڑوی چونکی پخور پرتدا نو چیتول مخکا بیتا اڑوی نو دایو مخلا دی پخور باندی لگی زدا نغوارم چی آغا مخ دی پخور خڑشی کم مخ چی دا حضور دا مخ سر لگی دلے دے کم رخصار چی دا محمد رسول اللہ دا رخصار سر لگی دلے دے تک بابا فرمائی خدا یسشو حق خلی خلی خلق بظاہر و پا باطن سپین سپی زلی خلق ایس خندا میں ددی خلق سر نشی جڑوی میں اغتلی دلی خلق ام دغا خلق زمون دا پارا رول ماڈل دے دغا زمون دا پارا سیمپل دے دغا زمون دا پارا نمونہ دا دغا زمون دا پارا آئینہ دا دغا زمون دا پارا تعلیم دے ام دغا زمون دا لار مشال راہ دے دیتا مشال راہ وئی شہزادہ سے محترم ددوی دا ولایت و ددوی دا والدین و دا ابا و اجداد چکم احسانات تی دا روحانیت دا عبادت و دا ریاضت حوالہ باندے چلاغی پا سبب دا علاقہ بعد دا اللہ جل جلالہ دی ندی آبا و اجداد پا روز انوار پا تمام روزات بانی دا نور بارانو کی اللہ العالمین دی برکات پا دی اولاد بانی کی خودے کی عظمت خان بابا جی سے تشریف روڑے دے آخری کلمات بلولی او زبا دی دوران کی زکر چیز رالم نماد شاہ ولی خان تی میں زموز کوم نزد ارزم جماعت تا مد شاہ ولی خان سے مولی سی پلس میں ٹکے راشن میں پلس میں ٹکے نکی کی چمنزم کو متار دم درشم نہ ماموز نہ ماسوتن لانے دے کڑے نہ تاسو پہ مشغولہ ہو کئی اور ماں تو مس پاتے زب مس کو ماں سے بد دعا کئی اور اختتامی کلمات بن گئی اس نا شریف ہے کب لاتے ہیں تو سمرا چارج پہ سمر پاتے دے خا چی بیس طور سے بے بندے خا خا تاسو خوش تنگ ہونے خفا خو بنے زمائی مان دے چی تاسو بہ خوش آلے اللہ اللہ وایا بندہ اللہ اللہ وایا ذکر در بہر در کوا دزڑو زل دی بری بیا آیا مدینہ راگ لا اے زڑگی یا خوشالی گا یار نہ قربانی گا دغدی ارمانو دغدی ارمانو مدینہ راغلا زڑگی یا خوشحالی گا یار نہ قربان اے دغدی ارمانو یار نہ قربان زڑگی استرگی سودا دمین اکڑا داد ربا وطن دے دس پلنی اُلتی دل بر تعلقے کی گا دس پلنی اُلتی دل بر تعلقے کی گا یار نقل لگے اخلاص روئے یار نقل یار نہ قربانی گا
والله راغلي دا بلبل باشان يا قرباني قد غدي أرمانو يا قرباني قد د محبت ناراضی ور مخا مشما هغه دنګي منار وینما دربار راغ په جنگلوی را خریگا دربار راغ په جنگلوی خریگا یان قربانی ارمانو یار نقر ددی سخی دربار نابیز پہر طرف خوریگی ادن انسان نا لو انسان بیا نظر جوڑیگی حسین راغلی یار دا مخی مخی دغدی ارمانو یار نقل آواز لگے یار نقل بانی گائے مدینہ راگ لو زرگی یا خوشحالی گائے یار نقل دغدی ارمانو شریف ډیر کار به نه خراب وي خپه نه شي زما ملګری جزاک اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ دیو نوجوان نہ گئے یو کڑی دد پارا یو کڑی ددی بچی د پارا یو کڑی حکیم رشید سے د پارا مدینی منورے نہ فرمائش راغلے فیس بک پلا ربان ملگری دا محفل گوری یو کڑی وے مخاصر یو کڑی اور دا پے خپشی وچ گورا من دومرا خبر او کا خلو ہن تے بڑا سمر کرتیا کوئی خا مرا مجنون آزار مرا مجنون مقابل د محبت پمام تا پلیلا ما پ مصطفی نبی چڑھلی دی تا پلے تا پلیلا ما پ مصطفی صف د عاشقانو کے سنگ بکے نے تب میں پل د صادقانو کے قدر باد کو درمال شپ میں زان کے شاستر کی وندی ستاستر کی وندی دی او زماستر کی خناب خناب لڑچی پری کئی تا حق چشمان کلالی دلی دی تا پلیلا ما پا مصطفیٰ نبی جڑلی دی تا پلیلا ما پا مصطفیٰ نبی جڑلی دی حسن
حسن با احمد نبی تمام شب خبر نشوی مینا کو میٹی جی جڑی دا تو یہ ممبر نشوی سنائی بنو کی گر زبر تے دل بر نشوی کباب کباب ڈیر پتنگان پسرو لمبو کی سزی دن دے چھ مدینی دا چھ مدینے دا لار بیا پات کیری ولنا شیواگ دارانو راشڑ لے پٹی دی ولنا شیواگ دارانو بیادا جہاد دا فلسفی نا قبری دی ولنا چواک داران زار شما چواک داران یو سو ملگری پہ اخلاص ہوئے چواک داران یار مین کڑی یار پا احد مین کبھی احد پا یار مین کڑی دا احد کانو کسو رضی اسی دی ولینا شما جیواک دارانو تور تور زلفا لرے تور تور زلفا لرے وئی تور تور وئی تپا نالی دلی محبوبا شقا لرے شاہ جانا دے اوزل بھی ہوئے رنگ لکان گلاب لری سپین مخوت دو حائے سپین مخوت دو حائے سپین مخوت دو حائے سپین مخوت دو حائے باندی مائل سبحان رے تور تور زلفان لرے وئی تو پنا لی دلی محمد بوبا عشقان لرے
زرد بالي دي زياد نظر ولي وي شمعاي مهلوبة شمعاي مهلوبة وي شمعاي مهلوبة ما ينزق باتنقى صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعين داخلي كلمات دفارة واختتامي دعاء دفارة لصاحب طريقة ورحمة الشريعة جناب عظمت خان.